الله الرحمن الرحیم موږ په تقریبا د یو کال نه کیمپونه سیریزونه ساوت افریقا سره هم سیریز وکړو انډیا سره هم سیریز وکړو نو ټیم ماشاءالله د هر لحاظ نه ښه پوره پوره تیار دی بالنګ بیټنګ فیلډنګ مینټلی ښه پوره تیاری کړی انشاءالله موږ به کوشش کوو چې ورلډ کپ کې ښه لوبې ترسره کړو بسم الله الرحمن الرحیم تیاری ډېر ښه شوی ماشاءالله دا غلط ورځې وی دلته انډور کې موږ ډېر ښه تیاری کړی انشاءالله ورلډ کپ دپاره انډر 19 ورلډ کپ دپاره بیډنګ باندې فزیکلی هلکانو ډېر محنت خواري کړی انشاءالله نتیجه به ښه وي او ښه پرفارمنس به کوو ورلډ کپ کې بسم الله الرحمن الرحیم ورلڈ کپ خود دار پلیئر یو غټ ارمانی سے ورلڈ کپ کے لوب ہو کیا ہو دے ٹوی پر صفہ باندې راسی او دې ته موږ ډېر ښه تیاری نیولې ده تېرو دوو میاشتو نه لکه ډېر وروستو کې موږ انډیا سره کوم سیریز درلوده هغه ورلډ کپ د خاص تیاری لپاره او دا لس ورځنی کیمپ چې دلته په انډور کې په لاره چول شوی او نن یې وروستۍ ورځ وه دا ډېر مفید وي موږ لپاره او په اول تاریخ باندې چې موږ ټور لرو ساوت افریقا ته هلته 15 ورځې کیمپ لرو د غځې د وکټ او کنډیشن د بلتیا لپاره دا به موږ لپاره ډېر ښه زیری سي هلته موږ یو 15 ورځې مخکې ځو تر څو موږ پوره پوره چمتووالی ونیسو او انشاءالله امید لرم دا موږ ټول ټیم ته په کتو سره موږ ډېر ښه گیم وکړو او تر سیم فاینل پورې به انشاءالله موږ رسیږو ورلڈ کپ دپاره موږ ډېر ښه کیمپ دلته روان وو لس ورځې دلته کیمپ وکړو انډور کې د په دې مطال چې مطلب هغه وکټې لږ سکیورټي د بونسي دی نو انډور داسې دا موږ دپاره ډېر ښه کیمپ وو او کوچ موږ سره ډېر کار وکړو دا خیر انشاءالله دا خیر 15 ورځې مخکې موږ ځو ورلڈ کپ ته او دا خیر هلته 15 ورځې مخکې موږ کیمپ ده لکه څنګه چې دا سونا وخت راځستانه موږ ته کیمپ لگاولو په خپل هغه ځایونو باندې چې کم ځکه زمنګ کمزوري او خامیان په هغه باندې ډیر ډیر کار موږ سره کوچ زوک مننه کوو ډیر زیاته کرکټ بورډ نه چې موږ ته دا فیسیلیټي برابر کړه او موږ د تلس ورځې چې دا کیمپ لگیدل لکه ډیر کار په منټل باندې وکړو چې موږ کم ځکه خامی او په ذهن کې مطلب الکان ډیر څه نوې نوې شان موږ د نوې معلومات مو چې هغه سره موږ ډیر الحمدللہ یو تیارے ڈیر خوش ہو اور زمن ارمان خدا چاہیے دا ورلڈ کپ منگ ہم فیلنگ ہم ڈیر خدا ڈیر خ احساس کو ماچے دا دا ورلڈ کپ افغانستان اتن لبغاڑ ہے او ان شاء الله موږ هلته 15 ورځې کیمپ لرو هغه د کنډیشن د پاره د وکټ د پاره هغه به موږ سره ډیره مرسته وکړي په ځای کې او ان شاء الله تیاریان هم ډیر ښه نیولې ان شاء الله خپل پوره پوره کوشش کوو او ستاسو دعاګانو ته ډیره اړتیا لرو بسم الله الرحمن الرحیم موږ د انډر 19 ورلډ کپ لپاره چې ډېر تیاری نیولې ده دوه میاشتې راهیسې داسې چې موږ انډیا سره میچونه وکړل په دې میچونو کې زموږ نتیجه ډېره ښه وه دوه پر درې میچونه مو وکړل دوه پر درې سره سیریز پیاده ورسېده او بل لاره چې د ورلډ کپ لپاره اوس ده 15 ورځې کېږي چې د انډور کې چې دا زموږ کیمپ روان ده او دې کې چې ده انشاءالله دا وکټې داسې دي چې دې کې بال به بونس کېږي نو د افریقن وکټو سره مطابق چې هلته به هم بونس کېږي نو د هغه سره موږ دلته ډېر بلد شولو او بل خبر خبر دار چې 15 ورځې موږ مخکې د زینزو افریقا ته او ال دم چې زموږ 15 ورځې کیم دا هغه وکړو سره ان شاء الله خبر لا شو او امید هم دا چې په انټر 19 ورک ته موږ ډیر ښه ان شاء الله چې خمه چونه وکړو سیمی فینل او فینل ته ان شاء الله توقعات هم دي